Barlan chema Germany ke da biosuels di biosuels da se depress area zi green area zi green infrastructure de au da storm water management da para rain water management da para da pakar razi da ta sul khkari che yara da lag da se depress shanti zai ne au kala che baran obo ya da dil tarashi obziati shinaga پدی دیزه کی پایپس لګولې دا انډر گراوند سیستم نه او هغه بس دلته کی پدی بوټو موټو کی چان شي نو هغه چې کم کنټامینیشنز یا نور داسې سب دغه یې هغه ټول چان شي او صفا سوتره وب ا پدی پایپس کی لاندې پونډز دا یا ری ورتا لړ شي دا یو چان د نیچر دی لګولې دا او باز یو بدل تر ساری شنو هغه کی هدي اونو بوټو لاو دا غلا پکار راځي دی وجه نه دی دا چې کوم سیټیز دي نو صفا سوترا او لش گرین پراتی نه نو ولا د پی ڈبلیو ڈی یا نه داغه د ټینکرو د بوزر ضرورت دی بلکې دا نیچرل گروت کوي یو کین سی